بله، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای که تاسو ټول جو روغ وسی. زه دنیا یم، د دنیا سکیچن نه، او په دغه چینل کې تاسو ته زده کوم څنګه افغاني غذاګانې جوړ کړي پښتو ژبه باندې. نو اوس تاسو ته آش زده کوم، دا ډېره مزداره سوپ دی. نو که تاسو غواړئ چې دا زده کړئ، نو د ما چینل په یوټیوب کې سبسکرایب او فالو کړئ، بیا به ډېره خوشحاله شم. ډېره مننه، تشکر. د آش لپاره تاسو پکار دی یو غټه پیاز، دا پیاز میده میده کړي، دغسې پرې کړي. بیا مو اوږه پکار دی، دلته مې درې دانې اوږه واخیستل او یوه بانجان رومي. دا دواړه میده میده پرې کړي. اوس بیا یو دیګ مو پکار دی، هغه دیګ کې لږ سره غوړي واچوي. بیا پیاز لږ سره ورته رنګ ورکړي، لږ سره بریانی کړي. پیاز مو څه لږ رنګ واخیستل، بیا پکې اوږه او بانجان رومي واچوي. او روب کولی سي پکې واچوي، یا دغه تازه بانجان رومي په کوټي کې سي دي هغه پکې واچوي. اوږه لږ زره مالګه، تقریبا دوه تر څلور کاشوګې چای خوري کاشوګه واچوي، یا ورقې کاشوګه، زردچوبه یو چای خوري کاشوګه، اوچ کشنیچ یو غټه کاشوګه، کری یو ورقې کاشوګه چای خوري کاشوګه، او تور مرچ. تاسو کولی سئ تازه تور مرچ واچی، یعنی غټ غټ یا میده. اوندا سم ولری تر غوسه د سیاو مزدار کورمه جوړ سی. لږ زره اوبه ورته ګډ کړئ، تقریبا یو ګیلاس اوبه ورسره یو ځای کړئ. نو آش کې زه چې اچوم، زه پکې تازه سبزي اچوم. دغه د سبزي پاڼې دغه اخلم، میده میده پرې کوم. بیا دیګي کې اچوم. تاسو کولی سئ تازه سبزي واچوئ او یا د فریزر کې سدي. بیا تازه ګشنیچ اخلم، هغه م اخلم پریک پریک کوم. د تازه ګشنیچ هغه لرګیکان سدي، هغه هم ډېر مزه کوي. نو هغه میده سمې میده کې پریک پریک کې، نو هغه هم دیګي کې واچوئ. بیا سور لوبیا پکې اچوئ او نخود. اول یې پرې مینځئ، نخود او لوبیا اخلي یا دفع او کش کوي، بیا اخلي داسې دیګي کې اچوئ. نو دلته ما اوچ نانا پکې اچوم، تقریبا یو کاشوګ، یو یو نیم کاشوګه. بیا زه خپله آش نه لرم، تازه آش. بیا دا شپګتی پکې اچوم، دغسې واخلي یا د فای پرې کړي مینځ کې، هغه هم دیګي کې واچوئ. بیا جوشې اوبه پکې واچوئ تر غو سه ټول شان پکې پټ سي. دونه اوبه پکې اچوم تر غو سه ټول شان پټ سي. یا د فسام شور ورکی.
یو ګلاس مستې پکې اچوم، بیا یو سم شور ورکوم بیا دا پېټ پرې یا څو د سرپوخ په سر کې دی ان خپلې لږ سره نرمېږي یا ګان د فر دغسې کاشک واخلي او شور ورکړي. نو آش چې لږ پاتې سي نرم سي، بیا یې ورکې کاسه کې لږ زړه اورو اخلي او لږ لږ اوبه ورسره ګډوي، هغه سم لري تر اوسه لږ سره یو ټینګ سوس جوړ سي. بیا دا اخلو دیګي کې اچو. نو دا څه کوي؟ دا داسې کوي چې هغه ټول موادو شان لږ سره اوګینه، دغه آش مو اوګینه کېږي نه، لږ سره ټینګوي. بیا سرپوښ یې بېرته په سر کېږدي او پرې سه جوش واخلي. هر وخت چې سه جوش واخیستل، بیا دغه د اورو او د اوبو مکس چې سه جوړ کړل، دا ورسره ګډ کړي. هغه د اوبو مې جوش واخیستل، اوس دغه مکس مې سه جوړ کړل اورو اوبو نه، هغه اخلم دیګي کې اچوم. نو خدای دې وکړي چې تاسو دغه نسخه مو ډېر خوښ شوی وي. دا آش زه خپل په رقم په دغه رقم یې جوړوم. نو دا ډېر مزه کوي، ټولو ډېر خوښ راځي. تاسو کولی شئ چکه یا مستې ورسره وخورئ. خدای کې خوښ شوی وي نو ما یوټیوب چینل سبسکرایب کړي، ستاسو نور ویډیوګانې په پښتو ژبه باندې تاسو ته ډکم. دغسې کولی شئ ورته ډیزاین ورکړئ، نقش ورکړئ، ورته په سر مستې یا چکا واچی. نو السلام علیکم، خدای پامان.